فسل یو لو ملوړه کړې چې نوم یې وردا لسب دریو کې ور کړې په دې لو کې تاسو رمل یاني شپګمخیزه لډو دانه درې زلې غورځوي کدرې واړه کده درې واړو زلو دشمیرو جمع حاصل لس او یا زیات وینو لوبه نو تاسو لوبه ګټي او کله لاسونه کم وي نو تاسو یې بېلې وایي چې د لسب دریو کې لوبه ګټلو احتمال څمره دی نو د دې احتمال د پېډاکولو سولارې چارې دي مونږ راځو د تجربوي احتمال په طریقه دغه احتمال لا یعنی مونږ به ډېرې تجربې ترسره کوو ترڅو پوهې کې دغه لږ بدريو کې لوبه وګړو او بیا ګورو چې په څومره تجربو کې څومره فیصدي مونږ سره د ګټې حالتونه دي او بیا دا غیله مخې مونږ د دې احتمال ټاکو او هر څومره مونږ تجربه زیاتې کوه همغه مربه زمونږ ګلاس راغله احتمال چې دا حقیقي احتمال ته څنګه وي نګ دی وي د دې لپاره زراځماده کمپیوټر پمرستا یو د تصادفي شمیرو یو سلسله جوړو ما او غیله مخې بیا کار کوو نو دا به مونږ سره د شمیرو هغه شش سلسله شي نو پدی تاسو نه فیش میرو کې مونږ سره د صفر نتر نه پورې عددونو مو شميري مونږ ته راکول شوې دي او په یادونه راځي چې مونږ سره د لټوش پګمخیزه دانه ده چې د بی طرفه ده مانه ده چې د دېش پګواړو مخونو دروختې دوه مسويم کاندي هر ځل چې مونږ لډوغ ورځو امکان شته چې یو راشي دوه راشي درې راشي څلو راشي پنج راشي اویا شپږ راشي راشي خو دلته مونږ سره پریس میرو کې صفرمشتا اتمشتا نهمشتا او وومب کېشته دي راتل <سؤال> دی یو نتر شپ گو پوری نو به موږ دا سې کو چې هر ځلې موږ لړغو غورځو د غا لړدو دانه غورځو نو هغه به موږ یو تجربه حساب او باغي کې کم کم شمیر موږ تراغه هغه به موږ په نظر کې نیسو او کچی دلته بل عادت په مخ راغی چې هغه په لړدو دانه کینوي نو هغه موږ په نظر کې نینې تاسو فرادو چې هغه ش نمبر به شموګه کړینې ده یا غا دنمغه میخد اغه ایزل کې غرض اولینده درځو په دې باندې موږ سو تجربه کوو او ګورو چې موږ تر سره کوم نتيجه په لاس راځي درځو موږ د ډېر ډېر ایزلو غرض اولو څنګه کوو تجربه تر سره کوو او بیا د هغې مجموعه لاس راوړو او بیا ګورو چې دا موږ له به وټاله او کا ومو نه غټاله نو را به شو د انتبا یو جدول جوړ کوو د انتبا ولې کو چې تجربه دلته ورته لیکو څه شي مجموعه یا د جمع حاصل او دلته ورتلیکو غټل نتني کوم له بوه غټاله او کوم نه غټاله راځو لومړی تجربه تر سره کو نو اوله تجربه لیکو دلته کله چې مونږ یو ځل دانه ورځوله یو پکې راغې دوه هم ځلم چې ورځوله پنځه پکې راغې او درې هم ځلم چې ورځوله شپږ پکې راغې نو یا موږ بوه غټاله نو دا کیږي 2 پلس یا لسو نه زیات به له بغټن کیږي نو یو څوه دالو به مونږ وغټل نو هم زل تجربه تر سره کو دا ټول پویږي چې تصادفش مې ری دي دا اول زل کې شپږ راغه دوهم زل کې دوه راغه دریم زل کې سلور راغه نو امو غټله دلته بیا مجموعه دولشوه دا نو و هم مو غټله را به شو دریمي تجربه ته دلته و دې دا خني سابې کې زکدا پدانہ کې نشته ده دا شو شپږ راغه بلزله صفر خنشت په کې بل زلم چې دا نو غورځول د ري راغلی په کې خا اتم نشته په کې ووم نشته دا اتم نشته درې زلم چې غورځو دوه په کې راغلی نو دا شو یو لاس منه را چې دا زلي حمله به مونږ وګټل را به شو زالور مې تجربه ته دلتا ګورو نو لیکو زالور دلتا اوال او زلصرا یو مونږ ته راغې داوب کې نه ساي بيګي دوه هم زلصرا د وراره د پکنی صاحب ګندریم زل سره پینځه پکاره نو یمونک دا زلېو غټله یو درې او ات داسو ات نو ګورو چی دا زلې مونونه غټل انداز مون لومړنه بیلن شول را به شو پینځمه تجربه وتر سره کو ګورو چی د 2 سپه خيګي لګو پینځمه تجربه دا پکنی صاحب کی دلتراغ سلور جمعي د کراغ درې او د کراغ یو نو ګوره دې دازلې مونږه وګټل کنا دا کیږي اته نو مراده چې دې کې هم مونږه ونه غټل راځو نور مخکېزو دلته یو بل جدول هم مونږه جوړ کو نو دا مونږ سره جدول شو دلته تجربه دا مجموعه او دلته ګوري چې غټل شوې لوبه او که نه ده غټل شوې نو شپږم تجربه تر سره کو شپږم کې راځو اول ځل کې درې راغلن دوه هم ځل کې بیا درې راغلن دا څیقګاری چې دا ځلې به لوبیا او درېم دلیل کې پیډ د ورآغلن نو یا موږ غټله د بیا مجموعه تشو معنا د چې بیا مولوبا ون غټله ومه تجربه تر سره کو د تا ورآغلن ورپسې خو نشته به کې صفر بیا درې راغلن او بیا یې اوراغه معنا د دا چې د ځلې هم موږ لوبا ون غټله اته می تجربه ترازو د تم سره یې اوراغه بیا ورپسې درې راغه او بیا ور پسی دا په کې نشته دا د صفرځو دی لکه دانه چې میدان نه دی ورځيږي او بیا ور پسی پینځر راغلي نو دا څوک کاریږي دا ځلې هم مونږونه غټل نو پدې کې مونږ سر پر سر غټل وو سر پر سر بیللو باندې راغلي نا هما تجربه شو رزو نه هم کې ګورو دلتش پک شو بیا ور پسی سلو راغلي او بیا ور پسی دا نشته دا نشته دا نشته پینځر راغلي دا دې له ښکاری چې اولو مو غټل پینځر حاصل راغی دا شو ورستي تجربه ترازو یا الکترالګه په دې ویدیو کې ورستي تجربه او تاسو کولی شئ چې نور هم خیلار شیدل لسونه بلکې زه به تاسو ته وایم چې د لسونه بعد تاسو نور تجربه هم تر سره کړئ تر څو تاسو د تجربوي احتمال د ما حساب کولو لپاره ډېرې تجربې تر سره کړئ او هغه تیورټيکي احتمال چې کمي وي د هغه په اړه یو ډېر مناسب هټکل لاس تر اوروي نو راځو په دې کې ګورو چې دلته موږ د پینځه راځي بیا ورپسې دوه راځي بیا ورپسې دانش ته دانش ته دانش ته بیا ورپسې شپږ راځي نو مانا دا چې دا زله هم موږ غټو خنو راځو ګورو چې د لاسو تجربه نورستا زموږ د غټو لپاره تجربه وی احتمال د مثال کې څومره پلاس راغی نو موږ ولې دلته موږ په لاسو تجربه کې کی سو کېو غټله یو دوا درې سنور پینځه نو وای چی زموند غټلو تجربه وی احتمال سره پلاس راغی پورا 50% دا خا درس ستاسو په فکر ایاده دی تیوريتي کی اغه د غټلو فیصد دي چې دا هغه هم 50% ده نو د دې جواب لپاره تاسو کولای شئ چې دا تجربه نور ډیر ځله تکرار کړئ چې د دې د لاسو په اساس لز ذره کړی تکرار کیږي د دې لپاره یو کمپیوټری پرګرام سره کار واخله او ډیر ځله دا تجربه پخه تکرار کړي او غی نور ستاسو معلومه کړی چې د دې هغه تیوريتي کې احتمال د غټلو سمره ده